مقصد صرف دا یو دی چې زمونږ دا کم قوم دی او د پاټو په ذریعه او څوک د مذهبونو په ذریعه باندې تس نه شوی یو د یو بل مخالف یو نو مونږ په دې غرض د تنظیم جوړ کړی دی چې زمونږ دا مخالفتونه ختم شي او مونږ یو موټی شو او کوم زمونږ حقونه دي د هغې مونږ ته پوس وکړو ملګرو خو خبرې ډېر په تفصیل سره وکړې او اکثر مونږ دا خبره کوو چې بای دا کار وکړي په کار د چار سره و چې یاره دا کار به کوو پوه چې ځان به دې وباسو نه ان شاء الله زما خو چې کوم د وس نه کیږي زه هرې قربانۍ ته تیار یم او ملګرو نه هم دا هیله لرم چې خپل ځان وپېژنې خپل حقونه وپېژنې دا نه ده چې څنګه سوشل میډیا بارس کې ډېره خبره ملګرو وکړله زه وایم چې سوشل میډیا نن سبا یو ښه پلیټ فارم دی موږ سره په کار ده چې په دې په ذریعه مونږ د خپل حقونو ته پوسټ وکړو مونږ خپل چې کوم حقوق مونږ ته نه ملاوېږي هغې باره کې پوسټ وکړو او د زنده آباد مرد آباد نه علاوه دا کوم چې مونږ یو بل سره مخالفت کوو دا